ملګرو آنلاین ټیسټ خدای کا سنټر بیسډ که تاسو خپل لاجې کو ذهن وجنګوئ نو یونیورسټیز هم دا سوچ کوي چې یاره دې سړي آنلاین انګلیش ټیسټ ورکړی دی نو ده به پکې خامخا هغه بند کړی د چانه به یې څه چیټنګ کړی څه شي ته به یې کتلي څه دغه به یې کړي ولې چې آنلاین ټیسټ کې دونه هغه په تا باندې ټرسټ نه کوي دغه شانتې د ویزا ریفیوزل چانسز ستاسې وای او دغه شانتې پکې خلکو ډېرې دوکهبازیانې او غلطیانې کړي هم دي چې بلې پیسې ورکړي هغه یې ټیسټ ته کینولی هغه والا ټیسټ ورکړی د دې خبرو انګریزانو ته ډېره ښه پته داسې ځان مه کړو تاسو چې په سینټر بیس باندې ټیسټ ورکوئ چې یو سینټر ته لاړ شي هلته کې کښېنئ او هلته کې یو ریکګنایزډ یو سټینډرډایز ټیسټ ورکوئ چې هغه ګلوبلي ریکګنایز شي لکه آیلتس شو ټویفل شو یا پی ټی ای شو چې هغه خیر که آنلاین هم خو چې په یو سینټر کې دننه وي چې د هغې ریګولیشنز او سټینډرډز برابر وي چې ستاسو باندې ستاسو یونیورسټي ټرسټ کولی شي او ویزه دله په اسانه درکړي یو ښه خبره دا ده چې انسان ځان 100% ټول ویریبلز نه وباسي چې د هغه ویزه ریشو ښه شي پاکستاني پاسپورټ کمزوری دی او چې څونه ستاسو ریکوایرمنټس او پریپریشن کمزوری نو همره ستاسو د ویزا ریفیوزل چانسز ډېر زیات دي هر یو فیکټر له 100% توجه ورکوي او ځان چې دی 100% برابر کوي د هر یو غلطۍ نه او د مسټیک نه ځان وباسئ چې ستاسو ویزه ګرنټي شي ملاویږو نیکسټ ویډیو کې السلام علیکم